دا بسم الله ګور قوم ما نن سره دا دا کینی لا راغلی دی دا چې چا دا پارا پکاري او سو کې ځان لدا پارم دا پارا غواړي نو هغه دې مونږ سره زر تر زره کانټیکټ وکي اوس تاسو ته پتا ده چې دا غټ اختر مخه ده او ټول چیلی راځي او چیلی خرڅېږي نه چیلی کمې شوي هم دي ریټ هم راغورځېدلی دی نو د فارمرانو دپاره دا درخواست دی چې څوک ځان له کاروبار دپاره چیلی اخلي نو دا مونږ سره دي دا څه کراس دي څه بلار بي دي څه نږدې بلار بي دي او څه پکې لرې بلار بي دي ریټ هم ډېر زیات ارزان دی په ډېر کم قیمت باندې به هم دا تاسو ته ملاوېږي دا چیلی چې د دې ټیم نفس بیا اخلی د غټ اختر نفس یې اخلی نو دا به تاسو ته بیا ډېرې ګرانې ملاوېږي اوس په زه تاسو ته ارزان آفر در کوم ستاسو دپاره ولې چې غټ اختر دی او خلک د الالولو دپاره د قربانۍ دپاره چیلی اخلي او د چیلو ریټ لږ راکم شوی دی نو تاسو سره موقع ده اوس چې تاسو ځان له د لاټ دپاره چیلی والې دا ډېر ښه نسل دی دا په یخنۍ کې م پایي په ګرمۍ کې م پایي دا غولانځې وګورئ دا دا کم از کم د دوو یو نیم لیټر نواله تر د دوو لیټرو پورې دا پی کوي دا درې درې او څلور څلور بچي راوړي هغه د خوراکه پورې ده که نه چې تاسو وله خوراک څنګه ورکوئ خو وله ورکوئ خوراک نو هغه چې دا ورو ورو خو کېږي بچي م ښه کوي پی هم ډېری او په یخنۍ کې او په ګرمۍ کې پایم بله خبره ده چې که تاسو ورله ارسه ورکوئ واښه وله ورکوئ روټۍ وله ورکوئ او چې کل ارسه چې وله ورکوئ نو بس دوی خپل ځان مړی او خپل ټیم پې پاس کوي تاسو سره ډېره ښه موقع راغلې ده او راشئ دا کم از کم دا د پنځوسو نواله تر د شپېتو زرو روپو پورې چیلی دي په دې کې او چې تاسو زر تر زره مونږ سره کنټیکټ وکړئ نو زه به تاسو ته دا چیلی په ډېر ښه ریټ باندې ولګوم په داسې ریټ پې درته لګوم انشاءالله چې دوا به راته کوئ او خوشحاله به یې ښه دا به زه تاسو ته دې سره دا شین چیلی دي او د قیو پکې چیلی دي ایبریډ دې کوم دا چیلی در ته ښه مورې که دا وګورئ دا د دې چیلی دی دا به ورسره تاسو اخلی نر دی دا دې سره که اخلی ورسره شلو چیلو سره یو دا چیلی دی دا دې چیلی سره یو ویشو شل چیلی دی د شلو چیلو لاټ دی او دا یو چیلی دی ښه وګورئ ورته اوریجنل مکی چینی ډېر ښه موقع ده در سره ښه زما وروڼو دا موقع خرابوی ما او چې څوک د بېپاري نی او د پارم د پاره ځان له دا ساتي نو د هغه د پاره ده ډېرې ښکلې چیلی دي غټې چیلی دي فل سایز چیلی دي راشئ او زر تر زره دا واخلی که تاسو راځئ نو اومم او که نه نشئ راتلی نو اومم ما سره کنټیکټ وکړئ زه به درته در کارګو کوم په سکرین باندې زما نمبر دی او یوسف بھائی نمبر هم په سکرین باندې لګېدلی دی دا وګورئ او بیا رابطه وکړئ نو که راتلی اومم او که نه راتلی نو مونږ یې کارګو کوم ټول پاکستان ته زما زونګ نمبر دی 0310-65-95-055 جنید مینوم دی ښه 0310-65-95-055 تاسو چې راځئ نو خامخا سبا یا بلر وس کې تاسو راشئ مال ځان راورسوئ دا چیلی مونږ د اختر نه مخکې مخکې چې لکه د وړوکي اختر نه مخکې ریټونه به نو دا به په 55,000-60,000 روپۍ باندې ریټونه دي دا 55-60-65 دغه ریټونو کې چلیږي او چې تاسو دا ټول لاټ اخلی چې تاسو ټول لاټ اخلی زه به تاسو له ډېر زبردست آفر در کوم دا به تاسو ته د لاټ په حساب نه په 45,000 روپۍ باندې چیلی ملاوېږي اخري ټیک تا نو دا راځي 9,00,000 روپو دا 20 چیلی دي دا به زه تاسو ته په 45,000 روپۍ باندې لګوم د بریډر قیمت بیل دی ښه چیلی بیل دی
او ما خطا سو توی چې د بریډر قیمت پکې بیل دی دا به 1,00,000 روپو چیلې دی او دا درې ورځې آفر درله درکوم که درې ورځو کې دننه دننه څوک رالل نو دا چیلې به م ورله زه په 45,000 ورکوم دے کے اس پہ لحال دا پیو چھیلے ہم شتا پیم پکے کئی بلار بیم دی پکے دا مکس تھی کرا بلار بیم دی پکے پیم پکے کئی او کراس شیویم دی پکے دا دا دیرو پیو چھیلے دی دا کم از کم دولی دود ولی ٹرہ پیدا یو یو ٹیم کئی ٹھیک تا لوکیشن پا گوگل باندیم زمونگا دے او پا یوٹیوب باندیم زمونگا دے وے گو رہتا سو ڈیرا غازی خان بسم اللہ گوٹ فارم چنگی نمبر 5 شوریا پل دا زمونگا ایڈریس تے بیا کو سوک رازے امم رات لے شے موسٹ ویلکم او کنو آیا چے مونگ تیرا کارگو کے نو بس دما نمبر ما تا سو تا یوزل اموی پا ویڈیو کے میں در تا اموی اس در تا بیام ویم 0310-65-95-055 او پا سکرین باندے بلی کلیم وی دا یوسف بھائی نمبرم پا سکرین باندے دے بس چا پا کاروی او چا رابطہ کولا نو آغی زر تر زر اکنٹے کو کے